زه نیک نواز یم او دم مشر اور دا خالد نواز کراچی یونیورسٹی کې دا کار کوي چانا والا سره اور د مکه شی وا ماترور زیاده کراچی یونیورسٹی کې دا غایا هغه فون ما ته راغلو چې داسې واقعیا شوی دا او دای زخمیان دي بیا غنه بعد 15-20 منټو بعد مشرور ټلیفون مو راغلو چې پټیل هسپتال کې وګوري هلته دي دی بیا زه پټیل هسپتال ته لاړم پټیل هسپتال امرجنسی کې وویل چې دلته خو نه دي راغلي بیا بار رینجرس ولاړو هغه سره مو رابطه وشوه هغو ته ما ویلو چې یاره ما ورور ده دلته کې بیا هغو شناختي کارډ یې چک کړو ما ویلو خالد نواز زما یې ده همو مشر ورور ده هغه ویلو چې ته داسې وکړه لاړ شه عباسي ته عباسي ته لاړم عباسي والی چې هغه جنا کې ده بیا زه جنا ته لاړم جنا کې بیا هلته کې رینجرس والا وو پولیس والا وو هغو بیا ما ته ویلو چې تا څه لاږي ما ورته ویلو ما ورور ده بیا د یي تا ورور ده شناخت مناخت کوی شي هغه خو شوي شوی ده دلته نه ما ویلو شناخت به زه وکړم تاسو ما ته ورور وښیي پهله بیا زه دننه بوتلم بیا مو شناخت یې وکړو هلته کې نو ورور مو شهید شوی وو هلته کې بیا هغه نه بعد انتظار انتظار کله به ویلو چې یاره نن ده سبا ده دوره ټیم به لګي داسې دي لیټرې دي اور داغه دي نو هغه یو یو منټ چې دا که نه د قیامت نه زیات موږ باندې تېرېدو د دوه ورځې خو داسې تېرې شوي دي لکه انسان نه څوره کېږي نو انسان څوره تړپېږي پوره عمر دپاره نو داسې قیامت غوندې موږ باندې ټیم تېر شوی ده د دوه ورځې بیا موږ ته خپل دو خپله قانوني کاروایي پوره کړه بیا هغه نه بعد موږ ته د ورور موږ ته راکړو هغه مو کراچی کې کراچی کې مو دفن کړو خالد نواز 15 لونې دي او دوه زمنې دي دا ما مشر خالد نواز والا بچی ناستې دا هغه دا بچی دي او مو د خپله انګو یو انګو مو خپل وطن ده نو رتلن اتوار بچو سره ودا کړی و چې زبو تاسو بازار ته به هم تاسو اختر ده تاسو چې کم شی هغه ومنخلو نو د روژې میاشت کې خو هر سړی ډیر ارمان وي ډیر هغه وي چې یاره زه خپل بچو ته ښه نه ښه شی والم حکومت کوم 10 لاکھ اعلان کړی ده نور دو سکولونو والا اور مشر ورور مې چې کراچی یونیورسٹی چینا والا سره چې اوه کاله اته کاله ډیوټي کړی ده هغه باره کې ما خبره کړی ده چې هغه مطلی کومه تنخواه وه هغه اوس دی بچو د خطر دپاره هغه کور د خطر دپاره چې دا مطلب دا دو ته هرې میاشتې میلاویږي اور دی والا لغونې څه سهولت جوړ شي او هغه وعدې کړي دي چې انشاءالله دا مو به انشاءالله پوره کوو